داسې مهال چې د ناټو د دفاع وزرانو په افغانستان کې د خپل پوځي ماموریت د راتلونکي په اړه ناسته لرله، ولسمشر محمد اشرف غني وایي چې د یو تلپاتې او باعزته سولې لپاره زموږ ملي اجماع اوس په یوه نړیواله ډیپلوماسي بدله سوې ده. ښاغلي غني چې نن یې پارک کې د جنیوا کانفرانس د ژمنو د تعقیب او پلي کولو په ورکشاپ کې خبرې کولې، وویل چې تاوتریخوالي د حل لار نه ده او یوازې یو هر اړخیزه هوکړه دغه ستونزې هوارولی شي. به مو اندازه که خشونت زیادتر شده، به مو اندازه حقانیت جمهوریت ثابت شده و مورد احترام قرار داره و ضرورت واضح برای از اینکه فشارهای مثبت همه جانبه بالای طالبان و حامیانشان ایجاد شوند باعث یک ضرورت منطقوی و بین‌المللی احساس شده. د ناټو سرمنشي یانس ټوټلبرګ د دفاع د وزرانو تر پرونی غونډې وروسته وویل چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو حضور او وتل دواړه په شرایطو پورې اړه لري او دا مهال ناټو د سولې د هوکړلیک په پلي کولو کې مرسته کوي. د ناټو سرمنشي ټینګار وکړ چې طالبان باید پر خپلو ژمنو ودرېږي. بلخوا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن چې تر دې وړاندې له طالبانو سره د سولې تړون ته د بیا کتنې ژمنه کړې وه، له ولسمشر غني سره په ټلیفوني خبرو کې د سولې پر پروسه او دوه اړخیزو اړیکو بحث کړی. د افغانستان د سولې په پروسه کې د دواړو هیوادونو د زیاتې همکارۍ په اړه باندې بحث او خبرې وسولې. دواړو لورو د سولې د پروسې د بریالیتوب لپاره پر سیمه ایزه او نړیواله ډیپلوماسي باندې ټینګار وکړ. شنونکي وایي د ناټو له څرګندونو او د امریکا له وروستیو اقداماتو دا ښکاري چې دواړه اړخونه به د دوهې د تړون له مهالویش سره سم له افغانستان څخه د خپلو پوځیانو د ایستلو په اړه له سره کتنه وکړي. په دې کې هیڅ شک نشته چې ناټو په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پرته نشي پاتې کېدای. زه فکر کوم د بین الافغاني مذاکراتو کومه پروسه چې پیل شوې تر ډېره بریده د طالبانو سره پر خبرو منعکسه وه، اما د سیمې د هیوادونو سره د متحده ایالاتونو بحثونه لا نه دي محوري شوي. لا زه فکر نه کوم چې امریکایي ناټو ځواکونه دې وړاندې تر دې چې یو سیمه ییز تفاهم ته ورسیږي له افغانستانه ووځي. طالبانو هم اوربند نه دي کړی یا تاوتریخوالي کموالې نه دي پوښکې راوستی. دا به یو ډېر لوی ګواښ وي ودې دپاره چې دغه جوړښتون او سختار چې اوس دلته موجود دی چې دا وساتل شي. دې دپاره هم ناټو ډېره نگرانه ده، هم د سیمې هیوادونو هم ډېر نگرانی لري. طالبان وایي چې د دوهې تړون ته ژمن دي او دا د افغانستان د روان کړکېچ د حل یوازینۍ لار بولي. د طالبانو سیاسي مرستیال ملا عبدالغني برادر په یو لیک کې امریکا غوښتي وه چې د دوهې تړون ته ژمن پاتې سي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کابل.